Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program da yatima wasra azim stasud ikhlas khadim Ilya Sahara. Amal gar sangai ta sapatra da diru rozuna. Tasum pad intizar ki wa chikala wa pa mardana wa sawabai bandi da yatima wasro ke gin alhamdulillah aga wakra gale de. Da khumanga nasud ashraf ro bakur ke par hoti mardana. Mardan ke opade sik sawabi bandi inshallah zamunga da yatima was program mung shuru kade de. تاسو تم داسی مستحق خلق معلومی هغه تاسو زموږ سره وړاندې کوي یتیم وازم نن وړې دی د اشرف ټیلر کور ته اشرف ورور کم چې د نن اوه میاشتې وړاندې باغ رسېدلی دی د هغه نه کم څلور بچیان پاتې شوي دي د اشرف ورور کور والا هم زموږ سره ناسته ده د اشرف بھائی مور هم زموږ سره ناسته ده پردي کور کې ژوند کوي زموږ دا مور وایي چې کله اشرف ورور په حق ورسېدو نو مور ټوکرۍ په سر کړه او په هغه کې بنګړۍ او منیارۍ سامانونه وغیرہ خرڅوي او ماښام لا د خپلو نوسیانو له دوه څلور روپۍ راوړي دوی واته میاشتو کې دوی څومره دردونه ولیدل څومره غمونه یې ولیدل څومره د ژوند هغه سخت سهارونه او هغه ماښامونه یې ولیدل چې کمې نهارې کمې سختې دوی تېرې کړې نو موږ سره زموږ دا خور هم ناسته هغه بچیان نه به هم یو څو تپوسونه کوو زموږ سره اوسئ خور السلام علیکم وعلیکم السلام خورې در ته ووایه اشرف ورور به څه کار کوو څومره وخت د مرګ وشو جی هغه ټیلر و د مرګې به میاشتې وشوې دا به میاشت ده او بس مونږ ډېر بې اثرې پاتې شوي وو جی هیڅ اثرم نشته د الله نه بغیر دنیا کې څومره ډېر غم دی بس دا ماشومان بچی راته پاتې شوي دي دا وړوکې زوی مې د ده نه بغیر زما بل هیڅ اثرم نشته د ګاټې باټې هیڅوک هم نشته او دا کرے کور ہم دی بس اخپل گزارا پدی من یارے بس دا کور خرچہ پدا گئی چلو او دا کرے نشور کولی دا کور کرے نے کم زگی نور کوئی خورے بس جی یو بل را سر لا سیم دات او کی بس راڑم بے کرے ایم بار کلا دریم یاشت ہم دین درور کرتے رکلی کالا چیا گا مول شو یا زمون کڑا پ دکان کی برتا و دریم یاشت منگا د خپل اندرور کرتے رکڑی خو بس بیا اوس دا یو نیمه میاشت وشوه چې را دلته راغلی یو کریم صرف ورکړی ده هغه یو بل راکړی دي موږ سره خپلې نه وي اشرف ورور د مرګ نه بعد دا اوه میاشتې څومره دردونه څومره سختې مو لیدې خورې جی ډېرې سختې به موږ تېرې شوې دا ماشومان بچی راته پاتې شوي دي او هیڅ اثره مې نشته بغیر د الله نه بس دا زوی مې ماشوم دی د ګاټې لانه دی دا درې جن کې دي وی سسرم نشته بغیر د الله نه جون کې ته مخ کې سره نه ښکارې خو را څنګه به تیریږي نو بس جی دا سې سګو دا راته نه ښکاری ځکه چې ویس مور پلار مې مړ دی وسې سسرم نشته بغیر د الله نه بد دی زوی ته مې دا غدي کدی خدای لوی کو چې ته قابل خو هغه بوي کني زما یې سسرم نشته کله چې پلار جام دی او دا خو یو د دوه خوبم ډیر ارمانونه او خورې ډیر غختنې به وي اوس هغه سیزونه غواړي د دوه ارمانونه پوره کیږي نه جی چې پلار یې جام دی او هغه ولار سره کړی دی اوس د مې سسرم نشته غختنه ده نه کیسه ده نه غواړي چې ته ورته وي چې اوس نشته پلار نشته دا سیزونه م غواړه او جی غواړي را نار څه خو زه تم نشته پلار دی اوس نشته اوس دا سیزونه م غواړه پلار چې کله مال شو نو دا هغه چې کم یو نیاز بین او د نیازونو او د ارمانونو بچي پاتې او هغه اوس خپل خوشاله ته اور ورته کوي تلې به خو راځه به نه غواړي او جی اوس را نه څه نه غواړي کوم غواړي زه تم نشته اوس هغه سیزونه اوس م غواړه اوس پلار نشته اون کډی روم غریب خورای خو بچای د کور کنه او جی هغه بل شان انسانو هغه مو ته هیڅ تکلیف هم نه دی رسولې مونږ یې ډیر د خپل بچی ډیر پر غل وی کړو او بس اوس چې عمل شې وي زمون کی سسرم نشته بس دا یو خواخ مې دا صرف ذریعہ دا صرف د رزق الله ورکه یو دا مونږ لمنډې تر لوي زمون نوري سسرم نشته دا څه کوي خورای بس روری دا منیاری دا خرسی ہو بس چلا شل روپے بک پیدا کی بس پیدا خپل کور گزاری سر خرچہ کو کورونو باندی گرزی کا بازار کی خرسا جی کورونو باندی گرزی سسرم دے بچو تلہا تلہا ولی جاڑے بچو
ਡਰ ਪਾ ਜਾਣ ਸਕੂਲ ਦਸੇ ਬੱਚੇ ਹੁਸਮ ਕੇ ਪਿੰਜਮ ਕੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਦਾ ਕੋਰ ਖੁਰਾਕ ਖਰਚ ਖੁਰਾਕ ਪਰ ਕੀ ਕੀ ਬੱਚੋ ਨਾ ਮਰਦਾ ਤਾਂ ਉਸ ਸਵੇ ਮੁਰਤੀ ਆ ਵਕਤ ਨੂੰ ਸਤਲੀ ਸਵੇ ਚੋਸ ਖੋਲ ਖੁਸ਼ਾਲੋ ਅਰਮਾਨਨ ਤੇ ਤੇਲੇ ਹੁਆ ਸਭ ਕੀ ਕੀ ਬੱਚੋ ਲਰਨਾ ਬਗੈਰ ਖੁਦ ਜੁਨ ਦੇਰ ਜ਼ਿਆਦ ਗ੍ਰਾਨੀ ਕਨਾ بابا خو با دکان راتلو ځان سر به ډیره خوشاله راغست وی بچو کنه چې یو زوی دی هغه سر پرمایش کړی دی خورې دا پرمایش کړی دی سکول جامې په هزار سره نیمګړتیا چوار سبه پوره اوس خو هغه مخام ناراضي بیا که جون به څنګه تیریږي ښه ملګرو دی به چنګې خبرې به تاسو اورېدلې پلار به یې دلته ټیلري کول د ژوند هر هغه خوشحالي هر هغه راحتونه هر یو هغه سکون یې د کور ته راوړی دی خو نن تاسو کتی شئ چې کله د پلار سوری په دې کور کې نشته نو د اوو میاشتو دوی ته څومره دردونه څومره غریبۍ وښویولې درې میاشتې خو کډه په پردي دوکان کې پرته وه او زمونږ خور په پردي کور کې ژوند کوه اوس دا یوه میاشت شوه هغه هم زمونږ دا مور چې کومه زموږ سره دا وخت ناسته ده ولا تعداد د اوښکې به یې نو هغه په ټوکرې کې سامانونه خرڅه کوڅه په کوڅه او کور په کور باندې ګرځي همن یاري خرڅه نو هغې له به د کور کرایه کېږي او یا به د کور د بچیانو له سل دوسو روپو ماښام د رزق کېږي خو دا کور څنګه پوره کوي زموږ نامو سلام دی زما داسې میندو ته خپلې مور نه مې یو څو تپوسونه کوه زموږ سره اوسئ اسلام علیکم وعلیکم السلام مریداره ته ووایه چې د زړه غوښې دې کله بایلي که نه نو اوس په ټول عمر په ټوکرۍ کې سامانونه خرڅوئ مانیارۍ به خرڅوئ دا ژوند دې ته پاتې شو بس څوک اوس ویچ چې داسې الله الله راوست وی رانه خدای واغسته نو بس دا ماشومان دي الله ما ته ناست دي نو بس څوک زه بس وکړم خو هغه خپل منډه تاړه والا وښمه او بس دا مانیاري خرڅوم جامې پکې به درې جوړې قرض راکړي راله دکانداران بس هغه چې څه پکې له شل روپۍ زمونږ ځي هغې خپله ګزاره بس کړم څونه وخت نه خرڅوئ مورې دا مانیاري دا زوی بس لګي دا زوی مې چې مړ دی نو بس څوکړم دغې نه دې خوا ځان له مې څه دغه کړي دی څه مزدورې مزدورې څه نشته نو بس ځان له څه منډه تړله وو مریداره ته ووایه د بچي غم خو دره په زړه باندې غزار درکړو خو د هغه د مرګ نه بعد دا شپږ اووه میاشتې راته څومره سختې او څومره دردونه خو وه زوی بس سختې خو ډېرې تېرې شوې چې زوی مړ دی نو بس ډېر حالات خراب دي زمونږ که نه څوک الله ویني هر څه په مونږ کمې سختې تېرې شوې کمې تکلیفونه تیر شو نو بس هغه الله ویني نو څوک پله منډه تړله ده به خو بس دې ماشومانو له څه رزق پیدا کړو سره څه خاورې رې څه پیدا شي له څه خرڅو را خرڅو منیاري خرڅو له هغه خوا دې خوا دې دپاره منډې به هم ځي نور خو بس الله شته نور خو څه نشته ماښام چې راځې مورې سل دوه سوه روپۍ دې ګټلې په هغې باندې خو به دې بچیانو له سوړه غوړي را واخلې خو چې میاشت پوره کېږي د کور د کرایې غم در سره چې دا به هم ورکول غواړي او کم ځای نه ورکړی کېږي نو ولې را سره غم نه دې کرایې کې راله سره یو بل څه لږ امداد وکړو یو بل راکړ خدای دې ورسره خو کې او څه خپل څه لږ ډېرې پیدا کړو نو بس څه کرایې دا موږ دا کری بس ورکړه سره او نور خو بس الله ویني هر څه زه بس وویم چاغه جام دوی مورې دا ټوکرۍ دې داسې په سر باندې به ګرځولې وه یا به هغه پرېښې وې تا مې نوکړي دي هغه بار څه کول الله کور کاره یعنې هر څه کول خو چې کله مړ شو نو بس دې بچو سره الله بس دې نور څوک نشته څوک بس الله دې رحم وکړي زموږ په دې الله بس ګرانه ده ډېره خو الله ته اسانه ده څه به ووایي چې سکول ته ځې نه چې ولې نه ځې اس غریبی دا غریبی لا سکول نه وای سمره سخت ته پلر په و میاشت کې پرې خېدی بچی چې کلاغه بابا مړ لیکنه سمره سختي سمره غمونو دردونو تیر کړ نه نم تیر کړ
زمونږ لاره غواړي چې زمونږ ځان یادې سودا خرڅه کړي، خو بس چې خرڅه یي نو زمونږ مجبوري ده. چېرته سکول ته ځې؟ نه ځي. ولې نه ځې؟ بس غریب یم نو سکول نه شو ویل. مخکې به دا ژوند څنګه تېرېږي؟ بچو د بابا د مرګ نه بعد اوس څومره سختي، څومره دردونه دي، او راتلونکی ژوند به څنګه تېرېږي؟ خو ډېرې سختې تېرې شوې زموږ بابا مړ. خو زمونږ یو اداره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن په نوم باندې مردان کې دا زمونږ اولنی پروګرام دی، او الحمدلله راتلونکي به مونږ په مردان او په صحابه باندې خپل یتي مواز جاری ساتو. د دنیا د ګوټ ګوټ نه ډېر زیات لا تعداد مسافر دی چې خپلې ډېرې خوشحالۍ رالیږي، تاسو غونته کې تور سرې خویندو دپاره، داسې بچیانو دپاره، داسې میندو دپاره. انشاءالله چې زمونږ دا مور به دینه بعد په ټوکرۍ کې سامانونه نه خرڅوي، هر ګوټ هره کوڅه په کوڅه به نه ګرځي. ولې چې داسې مونږ هیڅکله نه غواړو چې زمونږ د مور پسې د په لارو کوڅو کې سپي وغاپي، دا دې د خپلو سپینو ډکو سره بیا سوداګانې خرڅوي کور په کور سهار او ماښامه پورې، دا سخت ژوند. نو داسې به انشاءالله نه هغه مسافرو د طرفه در اوس داسې لږې غونډې پیسې در کوم، د ډېرو زیاتو خوشحالیانو سره به راځو، هغې مسافرو ته به څه وینا کوئ؟ بس جی الله دې ورسره ډېر ښه وکړي، زه به ورته دعاګانې کوم، او بس خدای پاک دې چارې مې نه خراب وي، او چې څه دعای زه په مونځ کې کوم لومبي وز هغوی ته کوم. الله دې ورسره ډېر ښه وکړي چې موږ غریبانانو سره دومره مدد یې وکړو. بس په دې کې بس د خپل کور کره یعنی، او بس څه لږه ډېره سودا واچوم. الله دې ورسره ډېر ښه وکړي، خدای دې خوشحاله کړي، مسافر دې الله چارې نه خراب وي، الله دې ورله ډېرې ډېرې ورکړي، خدای پاک دې چارې مې نه خراب وي که زمونږ په دعا کېږي، او موږ به ورته دعاګانې کوو. خبر کرو دا پروگرام د یتیم آواز د پاره ہوتی مردان نه زمون پروگرام لا ختم نه دی. ورزو به داسې در دی دلی داستان لا بل بټخیلی خار تا هغه در دی دلی بچان به هم تاسو ویني، خو په خصوصي توګه زو بدلته کې د مردان د سوابای خلکو له میسج ورکما یتیم آواز به ان شاء الله وسمون په سوابای مردان باندې هم ریکارډ کو. دا دوه ضلع باندې ډیسټریکټ مردان او په ډیسټریکټ سوابي د دې ځګي غیرتمن پښتانه زمون خسته پاکستانیان زمون درانه ګلالیان او زمون خسته مشران ته هم دا خواسته چې تاسو هم د اخلاص آواز جوړ شئ. وینې آواز زمون د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن پیج لایک کړئ، هر جمعرات ماخام 15 بجې راځي او نوې د یتیم آواز پروګرام، او زمونږ په یوټیوب باندې هم د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن تاسو چې کوم په پرده باندې کتې شئ یوټیوب چینل هم زمونږ سبسکرایب کړئ، یوټیوب باندې به راځي هر جمعرات ماسپخین 3 بجې یتیم آواز پروګرام حصہ جوړ شئ، د اخلاص آواز جوړ شئ. اخلاص ډېر د بیوسو آواز دی. کیمرامین عمر آیت سره الیاس سهار، الله ورکړي اجازه، دلی الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.